ابتدا کی امام بخاری فرضیت لوضو یا فضیلت دوضو یا داغت ونوع تخفیف اسبا بیا مخ کے باب غسل الوجه کی ماتوی تمثیل ددیچ تخفیف امی و اسباغ امی اس دن اصل امام بخاری ابواب ذکر کی دا موجبات الوضو ٹھیک دا وزس و فرض دے وہ کل فرض دی چې سړی بے ودس سی دا بے ودس سے دا پارا بے اسا آداب دی دا دین کامل لے دیکھ دا بے ودس سے آداب ہمشتا دا بدی کی دا اول باب دے مقصد دے امام بخاری بدی کی قاسل کی بسم اللہ علیہ پہ ابتدا دا وضو کی چوا سنن کی ویلی ترمذی ابو داؤد چلا وضو لمن لم يسمي او لم يذكر اسم الله لیکن امام بخاری خود دے مطابق خپل شرطونو حدیث نے مندلے دے کلا کلا خاص شے عام سر ثابت ہے کوئی بسم اللہ ویل په هر حال کې هغه ابتدا د دسماتم داخل نام داخل شو چې خلات داخلي نو بسم الله وای او حدیث کې راغلی چې په دې سره انسان د جنات او شیاطین او د نظرونو پټ شي بیا ور سره وی ویند الوقا دا تخصیص بار تامین دا اولی کړه ذکر اصل کی ځان ته لار ګوري چې حدیث څنګه راوړم هغه حدیث چې پای کې ذکر د بسم الله پر حالت کړي چې لم یذکر اسم الله غلام زیبال هغه حدیث هم د شرطونو سره مطابق نه دی د دې وجنه ده حدیث راوړې د اندل وقا د جما په وخت کې چې کوم بسم الله ویل کی ارګله چې په جما کې بسم الله په کارداري چې پر حالت کې بسم الله ای په کارداري چې بیت الله دا بیت الخلا تورزین پای کې بسم الله ای دا مقصد دا خطبه دا اعتراض سونه کې څوک نه کی جدا باب بیزار اور بیزار نه خو چون کې دوسرا بل حدیث نشته بسم الله ما سوا د حدیث د جما عند الوقاء ذکر اور دیکھا حدیث دے دا قریب چاہ شاگرد دے دا عبداللہ بن عباس زران ہما رسی دا حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا حدیث بالبلاغ سی دا مسل کی حدیث مرفوع ہے لیکن چونکہ یا الفاظ معلوم نہیں چاہے دے ابن عباس دا سویلی چی قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یا سمیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سویلی بس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تے حدیث رسول دار سنگا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لی کستاسی وطن کل راتلل کی فلا حلتا اتیان الاحل کنایت جمعنا نقال دوخ کی دیوئی دا قول بھی قبل کشف العورت سبوئی چی بسم اللہ دا خو ذکر شد اسم اللہ ادی کی دانشت جی بسم اللہ الرحمن الرحیم نے پورا ہوئی پورا دا پارا خو سباز اوقات تھی عام طور ذکر دا بسم اللہ نمراسی بس صرف بسم اللہ ادا اور پسی دعا دا اللہم جنبنا شیطان و جنب شیطان ما رزقتنا یا اللہ پٹڑا کی منہ پٹڑا منگو ساتھی دا شیطان دارنگ شیطانم پٹڑا کی لری کی داغی اولاد نے چتم گرا کے انا اس پر یہ عمل کی خصوصاً دارنگ خاص اوقات کی شیطان منگا بچو ساتھی دازو کے جو بعد محدثین ہوئی کله چې انسان دا وخت کې بسم الله نه وي دا دعا نه غواړي
शैतान को मुसल्लत दे गना ظالم وقت د جما کې خپل حساب لی دریو جن دا دعا دی ولولي امر رزقنا مراد اولاد چې کوم اولاد تم له بری کې راکې الله غم د شیطان نه بچو ساتي نو کله چې وطن داسي وي فقضي بينهما ولد او فیصله شي په مابین د دواړو کې د ولادت د یو بچي د دې جمان الله تعالی لور ورکی زوی ورکی نو لم یضره نو دغه شیطان هغه ولد ته نقصان نشي ورکول عاشد نقصان سره معنی گمراه کول درته مسلطی لیکن گمراه کول نشي نو کله چې په حالت د وقاع کې بسم الله شته نو دارنګي په عام حالاتو کې شته نو خاص کر بیا کله چې خلا ته داخلي کې نه پدې کې بسم الله شته باقی دا حدیث امام بخاری روس بدل الخلق مراوړه صفت ابلیس کی سلو سودرش پېته کې آی کې ذکر تراوړه تاو نکاح کې مراوړه و سواش په غویا کې دعواتو کې مراوړه نه ثواب ان سلوخ کې کتاب التوحید کې مراوړه یو لسو سفرہ باز بل درد خلا ما يقول سلوي یا کلمات شویدہ عند الخلا یہ خلاق و لفظ دے چار مدقی غایت بانی میں اطلاق کی بے بول کول دارنگ خلاق مکان تو ہی جبائے کی غائد کی دیشی بیت الخلاء خلق ہوئی کل بیت تناظر کی صرف خلا ہوئی عند الخلاء مطلقاً ہوئی دخول لفظ بڑے کے نہیں ذکر کریں اشارہ کو بیت الخلاء نہیں ایسی خلائی صحرائی اور بائے کی سڑے خلا تکینی نمک کی کشف عورت نمدا ہوئی کم روایت کی جو دخل لفظ دے غور بسی راضی نا خلان مراد دی بیا بیت الخلا اور دے کے دخلان مراد بار صورت ارادہ آخری روایت کی ارادہ ہوئی یو حدیث دبل پار تفسیری ارادہ کی دخول دخلا تو لمانہ داشول نبی سرم مدا سے اوچ ارادہ بے کول دخول خلا ویل بے چ اللہ میں اعوذ بک من الخبث والخبائث حدیث ابو داؤد کے لے دا وقت کی شیطان کوشش کی لیکن بے سے وقت نے شیطان راضی سے القاء کی یا نور سے مصیبت بری بیت الخلا کی سڑی دجوڑ کی ذکر تعوذ دے غاڑی یا ہم روایتوں کے خبث سے والخبائث خبث جمع خبیث مذکر اور خبائث جمع خبیثۃ مؤنث مذکر شیاطین و مؤنث شیاطین یا قابل روایت کی من الخبث والخبائث اب یا مصدر امام بخاری ذریعے مطابعات ذکر کی گویا کہ یہ تفسیر کی یہ روایت دے ابن عرارہ عن شعبہ دا ابن عرارہ معلوم شدہ امام بخاری استاد اور صرف مطابعات کرے دا بل مطابع غندر دا غپا الفاظ کی جی اذا ات الخلا دارنگ بل موسیٰ شد حماد نے روایت کی دا پر روایت کے دے اذا دخل تو غندر روایت بے امام احمد راوڑے تو موسیٰ بن اسماعیل ان حماد روایت بے حقی راوڑے دارنگ بل سعید بن زید دے روایت کی دا عبدالعزیز نا پائے کے الفاظ اذا اراد ان يدخلا دا امام بخاری بیا کتاب ادب المفرد کی ذکر کرے معلوم دا حدیث اذا
دخل الخلا دا پمان د ازارات ده نو مخکې کس په عورت نه ملا کلمه وایي بخاری سے دعوات کی راوڑے 936 کے ابھی باب کی بلدفی شکل سڑے خلا کی آخری چیز استنجا کم پوبو دارنگ اودس کم پکار دائی چی پخپلا یا بل چاہتا ہوئی چوبو اور تکیری وظلما عند الخلا دے پارا چی استنجا بالما یا اودس چرے آغا سمدستیو کی عرب دوار تو شامل ہے لیکن روایت دا عبداللہ بن عباس چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یوزل داخل شخلا تھا کہ خاص بیت الخلانو ذکر چدائے و صحراو یا بازوی چنا دا کور دا میمون رضی اللہ عنہ دے پائے کی بیت الخلاو عبداللہ بن عباس غشپاغی کرکڑوا کی خود ما آغا توبہ دا ودس داولی دا بناو پا عدد دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مان وقال کلج نبی صلی اللہ علیہ وسلم خلان فارغ شا استنجانم فارغ شا تپوسی کو داو بچائے خیلی لیکن مخی کے خودلنا دا وضع طریقہ جدا خبر والا ورکرش دا ابن عباس سیخی کا خوشحال شو یا اللہ دل پوئے ورکی پا دین کی اور دین چونا چونکہ اصل کے قرآن نے ذکر روایت کی عصر یا اللہ لفقات ورکی قرآن کی تو علم دا قرآن ورکی دا دلیل شو بریوانی چی دا دعا حاصلی کی پا خدمت دا مشران اور بہترین مقام دے دا فقاہت فی الدین دا حدیث مخ کے تیرسو علم کی بیعبل زینے راوڑے قبل باب دے اس دے کیفیت دا داد او دسماتی اعتبار دا اطراف ہو غدار چی استقبال قبلہ استدبار قبلہ نے بکار بخاری امام بخاری عنوان دی صرف استقبال منشی کے دے دا قبلے وغایت تو بہت دوڑ سرا یہ بن سوال دار شیرو سو حدیث کے خدا ابو ایوب انصاری کی کم حدیث تے ناصل خبائے کی استدبار مستچلات تستدبروها لیکن دس صرف دس شرط مطابق اغو چھپائے کے استدبار نہ ہو نزد اخبل ترجمۃ الباب ہم پدی پورے خاص کا کہ استقبال دا قبلہ بغایت تو بول منع دے نمانا استدبار منن نے یا حدیث کے اگر سیدھی رکھی غایت ویلے لیکن بل روایت کے بولم ثابت تھے یا بول علی سبیل قیاس ثابت شے دوڑ حالتون کی کشف عورت تھے کشف عورت قبلی جانب تنر پکار بے دبی راضی دے قبلی لائن دل بنائے جدار وغیرہ مگر جائز دے پر آبادے کی جو دیوالی یا غیر دیوالی آبادی جانی جو مستقل کوٹری نہ دیوال تمخ کی یا بلد دیوال پشانت مخت شے کی دی یا بیت الخلا کی دنو کی اللہ رحمان چھپری کی بے استقبال جائز دے مسئلہ وغیرہ مختلف فی وا سنن کی ویلشی امام بخاری اور بعض اہل علم پری کی دا غرکڑے اور دا ناحنافم یہ روایت تھے کہ پری کے استقبال قبلہ پر صحرا کی منع دے اور پر بنا اور پر جدار کی جائز دے اور ہر چیز استقبال قبلہ دے یا مطلقاً جائز دے اور دا امام بخاری قول شو تو برا حدیث دابو ایوب روڑی اگر چی بری کے روس و اشکال راضی یا دویم قول اکثر علماء امام ابو حنیفہ
بلکہ ابن حزم یہ ټول غوړه کړی چې استقبال قبله استدبار قبله مطلقاً منع دي، بالکل عموم دی، په بنا کې او بغیر بنا کې دواړه منع دي. هغه اصلي حدیث د ابو ایوب انصاری دی، لکه اوس دا ورپسې امام بخاری راوړي په خپله، دغه پای کې د استثناء نشته او پای کې نهي د استدبار نشته کا کہ امام بخاری وغیرہ تخصیصات کیا اور اس وجہ راضی یہ بل روایت سره خاص کئی ہے اور دا بدی کے اشہار قول دی بل قولدار چې استقبال قبلہ دا مطلقاً منع دے کہ بنا کی ہو کہ غیر بنا کی، استدبار قبلہ مطلقاً جائز دے. ادا د بعض صحابہ کرام اور امام شافعی وغیرہ دا مسلک دے. ادائی دپاره هم روایت شته چې پای کې صرف استقبال قبله مطلقاً منع کړی دی، استدبار دپاره وروستو حدیث راځي کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کړی په استدبار. دا بعضو قول پکې دا دی، بعض صحابو هم نقل دی چې استقبال استدبار ټیک د منع و، لیکن دا منسوخ شي دي، دواړه اوس مباح دي. دا څلور اقوال دی کې ډېر مشهور دي، باقي دین علاوه نور اقوال هم شته چې پای کې یو قول بیا دا دی چې دا صرف خلاف اولا دي، مکروه تنزیهی دي. مکنو قول کې دا چې دا بالکل منع دي، معنی حرام دي. بل قول به کدام دی چې استقبال یوازې د قبله نه د بیت المقدس هم آپ دې حکم کړي، شاید هم استقبال استدبار منع دي، وا غیر مشهور اقوال دي. حضرت امام بخاری سے حدیث راوڑے دا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اتى احدكم الغائط فلا يستقبل القبلہ، کله جوتن تاسو غائط ترازی او حکم کې البولم داخل دی نو قبله ته نه مخکی بالکل، ولا يولها ظهره نو دارنګ دې ته شاکی ومنه ادا ګور بل روایت کې الفاظ دی ولا تستدبروها. اگر روایت بے امام بخاری رسو کتاب الصلاۃ کی وہ 50 صفحہ کی براوڑی پدې کې سوال دار چې پدې حدیث کې استقبال استدبار دواړه منع کړي، امام بخاری ولی استدبار منع نه وي. دا ځکه چې د پنیمانه استدبار د پاره د جواز د پاره بل حدیث ده چار پسې را روان نو گویا کہ امام بخاری د دې روایت نسخ کی پاغه روایت سره چولای ولې حظهر دوی مترازدار چې دې حدیث کې اند البنا خدا نشته کړه، دا استثناء کړي د کم ځای نه کړي. زاغیم دا توجیه چې دې چونکه اور پسې حدیث ته هغه کو استدبار حل ذکر دے لیکن د استقبال دپارم حدیث تا دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے ذکر مخی تپردائی حدیث بیاد نظر آوڑے لیکن سنن کشتا ندائلہ عند البنا اصل کی پاغ روایت د بنا کړه چې کوم روایت ته پخپل راوړې نه لیکن د بنی ثابت ته حدیث الفاظ آخری داری شرق و غربو مشرق تا مخکوہ یا مغرب تا ادا بالاتفاق خاص پا مدینے والوں اصوب چدائی پا محاذات کی ذکر چدائی قبلہ جنوب تا مشرق و مغرب تا قبلہ نا بلا درد ادا الخلا ادا ہے کہ سڑے کینی پوچت زیر کینی زمکی نہ اونچت ولی کله چې زمکی پوری جوخ ناستی کېدی شي چې بغایت باندې ککړ شي کا ان طریقه دا لگا کم از کم دو خخته او اخی که خخته یا دارنګ دو غټي یا نفس جزء چې پای سره د تلويث نه بچو دا نبی صلی الله علیه وسلم عمل کړی چې څوک تبرز کوي
تلوز میرا حاجت ادا کول ہوتا پدا سیال چی ناستی بدو کشو خختو تخصیص خخت بولو نہیں سو امراتی چتوالے اور یہ حدیث کی دا عبداللہ بن عمر حدیث چی دبویل چی سخلق ویلی دی چی دا قاتل حاجتک کلی چی تو حاجت تکینی نو قبلی تمام مخکا بیت المقدس تمام مخکا اور سخلق نہیں ویلی خدا مخ کی حدیث تیر شکا خدا حدیث با اکثر صحابہ بیانا چی استقبال قبلہ من دے دا حدیث کی بیت المقدس نو بل روایت کیا ثابت تھے چی زڑا قبلہ دا اگرچہ حکم میں پس صلات کی منسوخ دے یہ قبلہ اس نے لیکن عزت منسوخ نہ دے اکرام نبایتم بیت المقدس تم مخکول نہیں پکا لیکن چونکہ مخ کے حدیث تیر شرق و غریب مدینی والا تو تاسو مشرق اور مغرب تو مخکوائے عمومی اور دیدے کہ بیت المقدس ذکر بے اصل کی دے پارم چی قبلی تاسو مخکوائے چی کعبہ دا بیت المقدس تم مخکوائے بیت المقدس مطلب نہ ہو بلکہ قبلی تم شاکوائے کیونکہ مدینی والے چکل بیت المقدس تمخ کی قبلی تشارہ لگا نہ صح دار چی پدے کہ بیت المقدس مقصد نہ فا مقصد گمخ کی تیر شی لا استقبل القبلۃ ولا تستدبروها استدبار کے یا بیت المقدس تے استقبال لازم وی خلق خدا سی وی جدا مانا دے عبداللہ ابن عمر وی زی او زل خطلیو ما چد کوٹی زمونگا تا ظاہر وی سقف تا اللہ نا ایچوی سے مجاز اکڑے دو کوٹا نا کوٹا واد نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور بھائی کی دا بی بی و سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہ اور حفصہ دا عبداللہ ابن عمر خور دا ډیر ګرځي خلک د خور د کور نسبت ځان ته مو کیږي زمون کور دا زمانو چې با وخت کې دي د بول او غایت د پاره په خپل چتونو د پاسا بیا زینه جوړ کړو ښا دې کوم دې د کوټې د پاسا به فضا جد د پاره ځای جوړ کړو د وړو کې دیوال غونتا زه چې ختم دې چې مخت اصل کې بدی نیت باندې چې زبره قضا حاجت کو علم د غیب کوته نو مولید رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ناس ته په دوه کچو خختو نو باب ترجمه خو دینه ثابت شو لیکن دا وخت کې نبی سم بیت المقدس ته مخ کړو چې بیت المقدس ته مخ کینو قبله ته استدبار راځي ځکه حدیث د ابو ایوب انصاری نه غیر استدبار په دې حدیث سره بیا منسوخ شو چې دا نبی سم استدبار کړي کا امام بخاری په عمل کړو مخ تیر شو ځکه د ذرای دا شو چې ټیک منع خو لیکن منسوخ شعر پدې ادویم دار چې منسوخ نه لري تلته منع او په صحرا کې او دلته کې عمل د نبی صلی الله علیه وسلم شری هغه په آبادای کې دا بیا دلیل شدا شایوي استدبار استقبال خودواړه من دی په صحرا کې تو لیکن په بنیان کې استدبار جائز دی بنا په دې حدیث باندې او احناف اجتهاد دا عمل د نبی صلی الله علیه وسلم نے امخ کې د نبی صلی الله علیه وسلم قول له قول عمل کی ظاهری تعارض راشي نه اعتبار قول ته عمل چې راخو بنا یې تخصیص یا خصوصیت د نبی صلی الله علیه وسلم یا بل سوجي دې سړي پورا قتل نه نظر خطا شي پکې احتمالات دي لیکن موږ په قول عمل کوو غوړه چې په قول عمل وکړي چې موږ تیر شي نو بیا ورته لعلک من الذین یصلون علی اوراقهم وسکی استاد کله شاګرد ته شاید شترائے کسان نے شاموس کی پخپل کو ناٹو تم جوڑدائے کسانوں نے دری مقصد خروس روڑی
مراد د ادارې چې تدای کسان نه چې پوره سنت نه پیژني نو مخکې سره خو یو راوت دار کتا پوره سنت پیژندې نو تا ودا پیژندلو چې استقبال د بیت المقدس آبادی کی جائز ده نام یو سنت ده معنی حدیث سره ثابت ده کنه نو تدا سنت نه پیژني نو معلومه شدام نه پیژني دا زوره نشو یا بعض محدثین وی چې نه دا جدا خبره ده د خپل شاګرد نه یو عمل ولید چې عمل سو خلاف سنتو نو ځکه په باندې هغه ته زوره نه وکړه بل الفاظ چې معلومی چې د سنت پیژندون کې نه دا زوره نه ورته وکړه د جو د دای چې مونږ کوي پاورا کو واسیو امارته چې زه خو نه پوهیږم قسم دې سمانه ځکه ما مونږ پاورا کو نه کړې نو د امام مالک معنا کړی دا اب د حدیث کې راوی ده کنه چې صلات الاوراق دې دوی یو سړی مونږ کوي لیکن د ځمکې نه خپل کوناټي نه اوچتای بس صرف د پوند د پاسه خپل پاسه یې خې نږدې سجده کی بدا سے حال چې جوختی بزمه کا پوره نو معلوم شي دا سجدي طریقه نه سجدي طریقه کې ودانه چې اندامونه مې جدا جدا کی تفریج وکې دا طریقه خلاف سنت شوکا نو مطلب دی چې دې سړي دا کار نه کو لیکن دا کنایه د سنت نه چې دا سنت نه پیژني اباز دې کېو اشاره ذکر کړي چې دا سړی جدا کار کوي دا مطلب اصل کې پرده ده چې دوی یې په ولاړ باندې پام حالاتونو کې زما عورت پټته لیکن د سجدے په حالت کې چونکه زګ ډېر تفریج کوم نو شاته مې عورت ښکاری عورت نه ښکاری او مطلب دا خفته یې ښکاری نو د خپل ځان نه قیاسي یو احتیاط کی چې دوی ورګزاړو کو ناټي پورته کوم نه د پاره چې پرده راشي د ګنا نه بچم نو دا ځان نه خبره کړی نو دغه سي عکس دا عبد الله بن عمر پنی باندې چې کله هغه بیت المقدس ته مخکی معنی قبله ته شاکی دا خیالي چې بر قبله ته استدبار منه دې کوشش کوي چې قبله نظام په طرف اړي نو دې ورته نه دا کوشش نه پکار لکه دغه سړی ته زور نه وي چې ته سنت نه پیژني او د ځان نه سنت جوړه د ځان نه سنت نه جوړه دا حدیث امام عبداللہ بن عمر امام بخاری بیا رس راوڑے وشتم صفحہ کې دا رسوب امروڑی وشتم کی دو دلا تبرس فی البیوت کی نو سلور ساو درس کی امروڑی کتاب الجہاد کی لعلک من الذین یو اثر دے دا مخ کی سند دلان داخل لے دا باب دے جو متعلق دے خاص کر نساء پوری لیکن په یو زمانہ کی د ضرورت په بنا چې چونکه ابتدائی زمانہ کی خدا وسط نو عائشہ رضی اللہ عنہا حدیث فقیہ نے نقل لے چې زموږ د زړو عربو شان طریقه چې په کورونو کې موږ تبرزات نه جوړول بد کارې د زړه پښتانه شو نو ټیک د نارینه خو دروازه تل بار تا لیکن زنانہ ایب باب تتللی صحرات تا پشپا کی دا دے بارے چھ تستوری کنا نو باب خروج النساء الالبراس باب کی امام بخاری مقصد دارے چھ اند ضرورت جائز دے تو بعض کلی بعض بانڈے غرونوں کی دا ششتا چھ کورونوں کی دا انتظام نہیں نو زنانہ براس تزی کا پنجاب کے مخ کی اس واللہ علم نے بانڈوں کے وہاں خام و زنانہ جمع شوے بروز بدلے بار داکی بلے اند ضرورت عائشہ رضی اللہ عنہاوی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیانی وطلبہ دا شپی ذات تبرزنا کلچی وطلبہ دا حاجت تپارا نو کم خواب وطلب مناسب مقام تا
مناسینون د اصل کې صعیدون افیا دا میدان ډیر واسع لکه عام باړی چې ورته وي او شاړه باړی هغه د ودا زنانت لی او عمر ځلان هو نبی سلام ته ویل با احجب نساک من کړه خپل بی بیان دراوتلن مانه زموږ نه مناسب چې زموږ زنانه د بار تروزی او خاص کستا زنانه لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کار نه کاو ولې هغه خو عمل چکاو نه انتظار د وحی کاوګه وحی بری کې نه راغلی نو څنګه سی پابندی پایو لګی یو ځلې سودا بنت زمار زلنها نبی سلام بیبي دا یو شپون راوتلو ماسختن دا زنانه اصل کې طویله وګت قد والا وا پیجندل کېدا دنګه بیبي وا نو عمر و تاواز ورکو خبردار مونږ تو پیجندیا سودا اوس پرې کې سوال دی چې عمر دا ظاهری سره ډېر بے حیايي وکړي چې وګوره بیبيانو د نبی تر شپې आवाज کوي پردې خزې ته راوی جواب کی جنا د پدې نیت باندې आवाज کړي حرسن لا ينزل الحجاب پدې سال دې حرس کوونکو پدې باندې چې پابندي بدی نازل شي یار کن نبی صلی الله علیه وسلم په خپل نه کوي بغیر د وحی نه الله او بنیتونه عالم نه عمر وی زمانیت کې اصل کې دا چې پابندی نازل شي چې منافقان خلق مون پر خان دي نه داغه د وجه الله بیا حجاب نازل کړ وانزل الله الحجاب ورته کی سوال دار یو حجاب خو دې چې مخ پټي دا حدیث عائشہ افق کی تاسو ویلي چې هغه وخت نه مخ کې دا نازل شو کله چې دا صفان میں ماتل راغی ان لله و انا الیه راجعون وی دا راوی خوش نظر مخپټ کا اور دارنګ سورہ احزاب کی یدنین علیہن من جلابیبہن دا مخ کې نازل شوه او داین رستو به بیان بار تتلې دغه جزای کورونه کې نه نو اس دې څه مطلب دی چې الله حجاب نازل کړ وانزل الله الحجاب نو ګورې ظاهري مطلب خدا دې چې هغه حجاب چې کوم عمر زلان هو غوښتو معنی پابندی بری باندې د وتلو مطلقاً چې تاسو به بار نه وځئ کورونو کې خپل تنظیم کوی بس بار بنو وځئ دغه حجاب الله را لګره دا په قران کریم کې کوم ځای دی بس خدای چې قرن فی بیوتکن تاسو خپل کورونو کې وځئ بلا ضرورت بار موځئ او دا ضرورت چې راو کورونو کې پوره کیږي نور آیت صریحه پر باب کی نشته رہے چې او زنانه د بار نه وځي نو دې کې انزل الله الحجاب باز ویلي چې دا آیت د یدنین علیهن من جلابیبهن باز وی آیت د حجاب چې په ولیمه زینب کې رااله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تبسو ویلي شو چې انده لپاره دنه کور ته سکمه پرې ده نه دې کې خدای مطالبه نه وکړه نو ذکر دیتا انزال معنی حکم راغد اللہ طرف نہ دا پابندے نبی سلم ته چې بس دی پابندے کا او تا چې کورون کې اوسی ابو العزیز هم دې تتمه چې نبی سلم فرمایلو قد اوزینا لکن ان تخرجن فی حاجتکن دا دې رسو حدیث نه بلکې امخ کې حدیث کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کار نه کاو بلکہ نبی سلم دا وخت کی بیبیانو تویلو تاسو له اجازت ته چې خپل حاجت ضرورت لپاره وځي بار حاجت ضرورت سره هشام یعنی براس ولې ځکه حکم نه نازل کا رسول حکم نازل شي دا حدیث امام بخاری یا کتاب تفسیر سورہ احزاب کې ویلې وہ سوا صفحہ کتاب النکاح کې وہ سوا وہ عطیہ کی
किताब अल-इस्तिज़ान ने 922 के और दारुस रिवायत खुदा दे मख के हदीस और टुकड़ा था अगर रिवायत की चिकन सूरह अहज़ाब की तरह उड़ी आए कि जिक्र करे अल्लाह हिजाब पर तफसीर की आगा हिजाब दे चिकम नाजिर शेर पर वलीमा ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा की जब नबी सल्लम कोर त बिला इजाजत में दाखिले गए लेकिन दे हदीस सरदाए मुनासबत नो टिक दागा हिजाब हम नाजिर से नाए सरदा हम वेलिशु के बियान द कोरा ब्यामूज बराज दपारा मूज और देवजन और पसी अबाब तबरुज वाला हदीस मख तेर शो उसी और पसी रौड़ी दगा वजह है ब्याद नबी सल्लम पर कूरुन की आई इंतजाम को कहा और अबाब तबरुज फिल मखिमदा हदीस तेर से पाए की अदब दाउची लबिनो तबरुज दपार दे दो खख्ते इस्तेमाल है उस दे बारौड़ी से पकूरुनों की तबरुज जायज दे जनानों बारह हो लाजिम दे चार कूरून की तबरुज कई नारिनों पारा हम दा जायज मन दा बदम गणे पाए अमल द नबी सल्लम जिक्र की अब्दुल्लाह इब्न उमर क्या मखतेर से अब्दुल्लाह इब्न उमर विजो खत्म आन ज़हर आन बमान आला फौक दिगवी ज़हर बैत हफ्सता रज़ियल्लाहु अन्हा मकवेलु ज़हर बैत लना माताल तवजी करो च बैत लना सो खुद खोरो का बाद का ज़फारात मौलिद नबी सल्लम यक्सी आजतु मुस्तक़बिल ना मुस्तदबिर अल क़िबला मुस्तक़बिल शाम आ क़िबले त शाकड़ो और शाम ते मखकड़ो शाम बैतुल मक़दिस तोई बुलवा तुम दादे अब्दुल्लाह इब्न उमर वही वो खत्म जो जात यौमिन लफ्ज़ जात ज़ियादती रजी अक्सर यौवज़ अल्लाह ज़हर बैतना दिकिम बैतना वे मौलिद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला लबिनतैन मक्कनी हदीस की दानो जिक्र सजा रहा मुस्तक़बिल बैतुल मक़दिस का मुराद तना इस्तदबार द क़िबले दे